Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano Katunko Nanmanga yo special video jodo si Nansaba the maize per field ke yo khas chinjera gale de the farmer field bane de ziat nuksan kade de da zamanga senior research officer Irfan Ullah sahib sir bamunga de baraki tafsilan khabara kaw che yara da da kamzina ra gale de nuksan sumra kai aw da de tadarak bachi de munga sanga kaw assalam alaikum Irfan Ullah sahib wa alaikum assalam sanga ita suji khair de allah shukr de dara to we che da chinje che kam nan sabah da zamindar up maize bande raghle de aya da sirf pa maize hybrid bande de kana OPV varieties bandem da tekshta yo dwema khabar da chi da chinje sumra waqt na de da infestation ya da attack start shwe de aw da asal ki raghle da kamzina de bismillahir rahmanir rahim rumbe khabar da we ma chi da chinje che kam de da start shwe da amrike na de da da ga che kam de abai watan aga de د امریکای نه جګم دې دار غلې بیا افریقی ته په 2016 کې او داسې بیا د ایشیا ته را د نشوي دي او پاکستان کې پنجاب کې په 2019 کې دا په جوارو باندې لیدل شوی دي او دا ډېر غټ نقصان والا چینجه دي هغه نه پس پروس کال 2021 کې په جولای په میاشت کې په زمونږ په صوبه کې جګم دې نه لیدل شوی دي خاص کر چې جګم دې خیشکو ایریا شوا پیر سباق مراٹھی بدی ایریا کې دا چې کم دی نو هډی دلی شوی اسې د سوابې زمیدارم چې دې د دې کمپلین کړي او نو ما په خیال چې حال تکیم سکال چې کم دی نو دا نور علاقو تم خور شوی دی بلکې کومنګ دا وي چې دا چې کم دی کې دا جوار کر لیکيږي زمونږ په صوبه کې نو تقریبا هر ځای کې چې کم دی نو دې مسله جوړ کړي تر اسې دلې ها تاسو اسې د دې چې کم انیشل اٹیک ته اغه که تاسو دلته کې وی نو تاسو مونږ ته خولې شئ نو مونږ ته وخې چې مونږ زمیدار ته وخېو چې یره د ابتدایي چې کم اٹیک ته دا دغه شانتی وی او تاسو بل دا وای چې زمیدار ته تاسو سره کمنټ کوي په دې وخت کې چې اغه په خپل پټي باندې څنګه چکر وې او څنګه دی دا چیک کی چا اٹیک شوه دې کنه دې شوه دا اوس هم چې کم دې نه مونږ یو زمیدار پټي کې ولاړیو او دا مونږ چې کم دې نو دا ګورو نو دا اوس ما دا بوټي کته زمیدارونو د پاره چې کم دی نو زه به دا دغه کومه چې دا دې کې خو ډېر زیات دغه شوی دی دا چینجې چې کله راشي که نه نو دې دا شین دې کې شینوالی چې کمی په پاڼه کې هغه ټول اخري او دې کې دا که تاسو ښکاري دا سپین سپین نو دا صرف هغه ممبرین غونده کې پاتې شي او دا هغه لومبی سټیج لاروه ده که تاسو ته دا ښکاري نه زه به دې خپل لاس ته دغه کوم ځکه چې دا شین دی د دې رنګ شین دی شروع کې دا شین دی دا تاسو وګورئ دا بالکل لومبی سټیج دی دې اگین چې کله دې روزي نو دې بیا داسې دا لګو خې خلوس دا بیا داسې دې باندې خوراک پینو دا داسې شي زمیدارونو ته پته نه لګي دا دې نه پس چې کم دې دا رورو غټيږي او دا دې زه ترازي دې پونکی طرف ته راځي پاڼه پاڼه داسې خوري دې د خوراک ته ولا کا څنګه مولا خان غټ مولا خان څنګه نخري او ما غشانته کم دې نو دې دا خوراک پی نو دې صفه پته لګي او دا د نور چنجونه بالکل مختلف دي د دې د کار چې کم دی نو د نورو نه ډېر زیات خطرناک دی دا پونکې مکمل دی ختم کی چې پونکې ستا ختم شو نو ستا بوټې چې کم دی نور په بره باندې نه ځي جی خا دا راته ووایئ چې لکه څنګه تاسو دا ووایئ چې لکه د دې چې کم نقصان دی په کم سټیج باندې ډېر سویر دی که هغه کنټرول نه کړی شي لکه دا سټیج دی دا چې کم اوس تاسو وکتلو په دې سټیج کې دی یا چې دی بمبل وکاږي هغه سټیج کې دی یا کم یو داسې سټیج دی د جوارو چې هغه چې کم دی که نه دا چې کله تاسو په خپل پټي کې ووینئ نو تاسو د دې لپاره چې کم دی نو کمې دوایانې ریکمینډډ دي په مارکیټ کې خو لا اوس په رجسټرډ نشته او چې کم موږ په خپل انسټیټیوټ کې پیر سبق فارم کې ټیسټ کړی دي په دوو کالو کې 2022 کې نو په هغه کې مختلف دی پې کې چې کم دی نو گرینولر هم شته دانه دار هم پکې شته او فولیر چې کم دی سپری والا هم شته نو هغه به تاسو ته بیا وروسته ډیټیل درکوم او د دې اټیک چې کم دی که په شروع سټیج کې تاسو سکال ما دا لیدلې چې دوه نه سلور پانو سټیج کې هم چې کم دی نو دې اٹیک کړي او اوس کال چې کم دی دې لیټ راغلو نو دې دا بمبلې چې کلر وباسي په دا سټیج کې دی راغلو
او ټول نه خطرناک سټیج د چې کم دی دا بمبل ادا دی ریپروډکټیو سټیج دی چې بمبل ستا بوټي اونې کې هغه بمبل دی ختم کی نو تا ته چې کم دی دانه بد کم نه جوړیږي ټول نه غټ نقصان په دغه ټیم کې بیا وروسته دی راځي چې کله ستا بوټي کې چې کم دی نو دانه جوړی شي نو دې ما چې کم به وږي د پاسه کم سلک دی کم ویختی نو په هغه ځای کې دی راشي او دی هغه ځای کې وردن نشي او هلته کې خوراک دی کوي خجی یو بل تپوس کو ما چې لکه د دین نقصان چې کوم زمیدار رونو ته دی هغه څومره دی بل ما یو تاسو نه دا کوېشن موکړلو چې آیا دا صرف هایبرید باندې راځي کنه دا په کم چې او پی ویز دی په هغه باندې راځي او په هایبرید هم راځي دا په کې نشته چې لکه په او پی ویز نه راځي او په هایبرید راځي ځکه چې ابل ورځي یو زمیدار دا کوېشن وکړو چې په او پی ویز نه راځي او په هایبرید باندې راځي نو تاسو دا زمیدار رونو ته کلیر کړئ چې آیا دا صرف په میز هایبرید نه په او پی وی مرزي نه دا دا خبره چې کوم دی سره زی اتفاق نو کوم ځکه چې ما د زمیدارونو چې کوم دی مختلف ځینې کې ما فیل په خپل کتلی دي په خپل فارم کې څنګه زموږ کوم هایبرید یا او پی ویز کړل شي وي نو زه دا غیر ریګولر ویزټس کوم باقی د انسپیکټ کوم هغه ما اوس په چې کتلی نو په ټولو باندې راځي دې کې دا نشي دې باندې راځي او په دې باندې ناراضي دا په ټولو باندې ها او بل دا چې لکه یو زمیدار د دې چې کوم مخنیوي کول غواړي نو آیا څومره سپری باغه په دې کراپ باندې کوي او په کم کم ټیم باندې په کاری چې هغه سپری وکي د ټول نه خطرېګا خدا دا چې لومبي چې کوم دې سی ټریټمنټ دی چې تو هم چې کوم دې ته دوی اولګي مخکې او کنفیډار ملاوې دو اوس پنځه بعد مارکیټ کې کنفیډار یو خې کمپنی والا او جب ما دا خواسته ذمہدارونه تا چې خ نه خ کمپنی والا دوی چې کوم دې استعمال کی لومبي چې کوم دې دا تو هم ته دوی لګول بیا چې کله دې روخي جي او تقریبا دا سلورو نه شپګ یا شپګ نه اته لیف سټیج ته ورسی نو په دا ټایم کې چې کوم دې نو دی گرینولر داغه کولی شي اپلیکیشن غاشه بدی مخ کې فیلډان اچول دانه دار دوی اچول داغه په ځای باندې چې کوم دې دی اوس هغه کیمیکل استعمال شي په کوم کې کلورین ترن اپرول خامخا پکې وی یا فیبرونل سره کمبینیشن ایمیکټینګ بنزوئیت نو دا دې نمونه چې کوم دې دا بل څه یو سو واخلم گرین لور فارم کې چې کوم دې دانه دار جی جی هغه یوازې یوازې تاسو دا فانا فالار یوم یوازې نه ستاسو کوم سٹمبور دې په دې کې اغم دل چې کوم دې نه غدي وژني نو دوا اپلیکیشن ضرورت په دغه یو ټیم کې ضرورت نشته تبې شرفاله روم د لپاره خدا شو او چې کوم سټمبور او مخ کې نه چې کوم پکې دي اونکي به را خرابولو نه د لپاره به له کو دا زمیدار ته پوس کوي معنی او دې لپاره هم د کيو چې کوم دې دا کافی دي دواړه چې کوم دې وژني پای کې ګوره جی ورټا کو پکې دي په دې کې ریکټر سوپر پکې دي دې کې فرټیرا پکې دي دا درې اهم دغه ځکه چې دا مونږ په خپل په فیل کې دا ټیسټ کړی دي لګولې مو دي دا ډېر ښه ریزلټس راغلي نو دا چې تاسو ته نور کولونت نه پرول په کیمیکل ای کی وی حکم نه ولا وی نو تاسو هغه استعمال ولې شي ښه دې علاوه چې کم دې که تاسو سپری کول غواړي جی جی بیا چې کله دغه سټین نه تاسو بوټي اورسي دې بمبل جوړول کې ټیسل وته مونږ وایو چې کله هغه جوړیږي پانه کې دې بندي نو په دغه ټیم کې هم چې کم دې نو دې اٹیک کوي خجی دار ته وای چې د دې چنجي نوم چې دې فال ادمي وام دې کیسه فال ادمي وام دې دې ته فال ادمي وام وي او سیمپل وته فا ښه فا نو آیا یو ځل مخکې ما دا تاسو کو جی چې د دین نقصان توقع څوره لکه څوره نقصان دې کوي چې کدا کنټرول نکړي نو تاسو غوښته پونکې ستا هغه ختم شو د بوټي جی جی د بوټي بس تا مخکې بیا څنګه یو چې کله ستا ټیسل یا دغه چې کوم دې پښتو کې صحیح نوم اعتماد نه دي کوم رپورټیو سټیج دې ته چې کوم دغه جوړیږي بیا بر ازیدا او هغه بیا فرټلایزیشن پولینیشن کیږي او بیا دانی جوړیږي نو ستا چې یو پارت نر یا ماده یو ختم شي نو بیا ستا بوټي بچ کوم دې نو هغه بدانی څنګه جوړي دانی بیا نه جوړي نو دغه سټیج چې دا ټول نه زیات امپورټنت دی ورپسې چې ټیسل فارمینګ کوم سټیج دی پانه کې بند دی هغه زبتا اوس ته خیر دی اوس هم خیم په دې فیلډ کې جی جی هغه اٹیک باقاعده ما قتلیم دی هغه بتا اوس ته ان شاء الله خو هم نو تاسو په خپل کوم غوري نو هغه سټیج کې چې کوم دی بیا بتا اوس فول ایئرز پرې کې هغه ډنګ بیا تاسو دانه دار دوی نشي استعمال ولې جی نو هغه ټیم کې کم دانه چې لکه دانه دار نه کو نو موږ بیا کم سپرې وکاو لکه تاسو چې کوم دی د ټول اوسه پرچ کوم پنجاب کې او موږ دلته کې لومبي چې کوم سٹارټ اغشتو نو هغه موږ د کورجن ناغشتو چې ډېر خد دوی دا خپل کار کوي خدای هغه ډو چې کوم دی منګا پروس کال 50 ایم ایل پر ایکڑ استعمال کړو او زموږ زمیدارو ته هم چې زکه چې دې پنجاب کې ډېر زیات استعمال شوی او دلته کې استعمال لږ شوی نو د دې ډوز لوګون ته کې سیوا کول په کار دی 50 پر 60 ایم ایل پر ایکڑ دې استعمال کی نو ان شاء الله ډېر خپل کنټرول ورکړي بل زمیدارو ته چې کم دې د زاوې ما چې قلم یو سپری کوي یا
نو هغه کمیونټي بیس باندې پکاره لکه زه یو کس یو پټی خپل چې کم دین او سپریګانیو کی او دواین استعمال کی خو سره خوا کې بل مرګره دی زمیدار روړ دی هغه نه کوي نو دوه کنټرول کو خو سمودا پس پچ کم دی بیا مطلب دا چې دا کمیونټي به کنټرول کوي که کمیونټي کنټرول نه کوي د یو بل خیال اون ساتي نو د دې کنټرول چې ناممکن ده ممکن ده او دې چې ګنې په یو سپری باندې ختمیږي نه کم سے کم 10-15 دے پس پتہ بل سپری خاما خا کی دیو سٹیج کے کنٹرول کولو دا پارا کبیا دوبارہ را خپل پٹھے گورا کپکی اون سپری او کا کنی پکن بیا سپری ضرورت نشتا نو دا دا سپری چ دا گران دا کنا دا دومرا گران نہ دا خ قیمت دور نہ دے چی لک زمیندار برداشت نہ کڑی شی زب دوے ما ک ان کیس دا سی وی چ تو دوی توے ر دوی گران دا اس ما تے ریٹ نو صحیح پتہ نہیں مارکیٹ کے ریٹ سے کرنے سبا ورس طرح دے ریٹ نو دی مون تے پتہ نہ لگی دا سی دا مارکیٹ نو 1000 نہ والا 1500 یا 800 دا ریٹ نہ سبا چلی یو یو ایکڑ دا پارا جی جی نو کتے دا استعمال لگے تے گران دا نو جستا پون کے ختم شو نو تا تا دا گیا دا پارا پاتے شو اونا غستا ل دانے در کنا ل تخم در کئی نو کو مکمل ٹوٹل لا شو اگے ہوتا تبی اسم نہ رجی پلاس ما تا پزما کما چ گم دے سارا بتا لگو لی تا بیانات بیان ور کے تب ٹریکٹر تا پیسے ور کے خرچے بدے خیر رشی وی نو چتا لازم کنا تا سوا نہ لی بل دا تو نن سبا چکم موسم دے دا بارانونه ډیر دی او عام طور باندې دا لکه زمنګ چکم د حشرات ماهرین دی هغه دا وای چې کله بارانونه زیات شي نو دا قسمه چنجی چې دی دا ختمیږي آیا په دې چنجی باندې څه اثر شته دی دومره ډیرو بارانونو کنا دا د کنټرول نه بار دی نن سبا موسٹلی چکم دغه کم چنجی یا دغه چکم دی د پانو نه کله ساکینګ کوي دغه درسته راکای نو هغه پاپولیشن چکم دی نو هغه بارانو سره کمیږي دی باره کې زمونږ دغه وجه څنګه دی پونکی کې دغه ځکه ډیر زیات وي نو دا کم بارونه چکې دی نو د بارانو دوران کې چکم دی نو مونږ یو وزټ کړو فیلډ ته نو دی مونږه تل ودی باقاعده خصای پروت د ماده ایس قسمه سر نو شو باقاعده خپل خوراکي کولو د خوراک هغه لیول کم شو دا ډیمیج چکم نقصان الگ کم شو خود مڑ شو نو باقی دے بل سٹیج تم اوڑے دلو یہ تقریباً شپک سٹیج ہوگی پدے لار ول سٹیج کی شپک سٹیج ہوگی دے آخری سٹیج اپور رسے دلو باقی بیا مونږ دا ریکمینڈ کر چې لکه دې په دغه باندې اثر نه باران کوي او کني کله باران یا نری احساس کوي نو تاسو گرینول چې کوم دې کومپل کې تاسو یو سکول شه دې پونکی کې نو هغه سره باندې رخ کړي دې بل لګي خپل کار وکړي اسی مونږ څه امید لرلې شو چې دا چنجي چې کوم دې دا په فیوچر کې کنټرول شي او دې باندې تاسو څه کار روان کړي دې چې مونږ داسې سټریټیجی جوړ کو چې دا یا په فیوچر کې ناراضي یا بس دا زمونږ په کراپینګ سیستم کې چې دې دا یو ځلې انټر شو او د دې کنټرول چې دې په فیوچر کې ډیر ګران دی ام دغه سپری به کو او کنټرول کو به کنه څه بل څه سټریټیجی شته چې موږ دا کنټرول کو دا څه خبره ای چې په افریقا کې چې کوم نه ډیر کټ تبای کړول ته ډیر زیات سپری غانی شي دی په دې باندې جی نو یو ټرمینل چې موږ یوز کوی ته ریزिस्टنس وای جی چې بار بار ته یو دوی په یو چنجی باندې ته استعمالې بار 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 بنای کې ای کی قوت مدافعت ای ته سیوا شي لکه بیا غ دوی په باندې غ شنکار بیا نه کوي زمونږ خپل چې دلته کې مونږ خپل یو پروګرام دغه کړی دی نو هغه کې لومنه دا دی چې کله ته یو دوی تاسو پرې کا نو بل کال یا بل ځل ته چې هغه دوی دوباره مس پرې کا بیا بل قسم پیس پرې کا بل قسم چې کمر کمپیډیشن سائنٹسٹ طرف نه وی د ماهر طرف نه نو هغه تاسو دغه کې چې دې کې ریزिस्टنس نه ډیولپ کیږي یو دغه دی بل دی باندې کوم دی زمونږ یو مرګره دی هغه په لګیا دی کار کې مونږ ګورو چې دې چې کوم دا مونږ دوست کیڑے وته مونږ وایو چې دا کم چنجي نقصان کی د دې دشمن چې کم دی نو هغه مونږ کلیکشن دا هغه کړي دی لګ ډیر هغه مې لګیا دی کار روان دی او ان شاء الله ډیر زر بچ کم دی نه دی باندې مخکې کار روان شي خجی لکه د سیت سیستم کې دی شي چې لکه د دې د میز سیزن ختم شي او دا چې ته ایگز واچي ها واچي یا بل څه کوي او په هغه سټیج باندې دا مونږ کنټرول کو یو دویمه خبره دا چې دا فال ارمی وم د جوارو نه پس زمونږ د غنمو سیزن سٹارټ کیږي نو آیا دا د غنمو سیزن پورې به دا پاتې کیږي او په غنم بم څه نقصان کوي کنه دا صرف بس دی جوار پورې به محدود وي جوار چې سیزن ختم شي نو دی به ختم شي نو په دې مینس کې دا مونږ یا کنټرول کولای شو او یا مثلا دا مخکې بل فصل ته هم زی د څه غشت څه څه دا ریپورټونه باقی دا مونږ کتلیم دی او ما په مختلف ویډیوز هم کتلی دا سي دا یوازې چې کوم دی په جوارو باندې اٹیک نه کوي دین علاوه دا چې کوم دی په لوګانو باندې کوي یو بل نری جوارو باندې کوي چاولو باندھے کئی روجو باندھے کئی ندا مختلف بلکہ نور کم سبزیاں نہیں پائے باندھے دنیا کی کئی
پاکستان کې اوسه پورې دا د جوارو نه علاوه په الوګانو باندې پنجاب کې دی رپورټ شوی دی په زمونږ په صوبه کې چونکې دا نوې دی لا فعلا نوې راغلی نو دی په جوارو باندې لا فعلا لګیا دی او مونږ یاره هم دغه ده چې که دې صحیح طریقې سره کنټرول نه شو نو دی چې کم دی نو دی به نور فصلونو ته مور وړي نو ښه طریقه دا ده چې دا کمیونټي بیس باندې دې سپرېګانې وشي ټول زمیندارونه یو علاقه کې څومره کسان جوار کری چې ټول په جمع باندې چې کم دی سپرې کوي یا چې کم دی نو دا دانېدار دوا استعمالوي چې دی کنټرول ښه کولی وي. بله خبره تاسو چې کوم وکړه کله فصل ختم شو تاسو فصل واغشتو نو هغې نه پچ چې کم دی نو تاسو دا ځمکه واړوي اکثر دی چې کم دی د دې جو سیج دی هغې کې دی چې کم دی اودی وي بل کاله پورې یا بل سیزنه پورې نو دې چې کله تاسو دا ځمکه واړوي نو هغه د ځمکې د پاسه یا ځمکې نه معمولی لاندې سو پاڼه وي یا بل سی وي هغې کې دی چې کم پیپیشن وي تمنګ پیپیشن پیپیشن کړي هلته کې هایبرنیټ شوي وي نو هغه چې کم دی نو ځمکې سرفیس ته راشي یو پې نور لګي بارہ باد باران اریگیشن کیږي یا چې کم دی دا کارغان مارغان او چنچا مدی راځي نو دی هم دا اوچتی او خوري نو دې سم دی پاپولیشن بیا ډیره حد پورې کمی راځي. تاسو دا ویل چې لکه وایړه وای کنه نو دا اړ دو سره چې دی به پاس راشي او ختم بشي نو آیا داسې مونږ نشو کولای چې په دې سټیج کې په مونږ څه کیمیکل یوز کو چې را روان فصل خپل بچ کو آیا داسې څه سټریټیجی شته یا نه دا چې تاسو کوم ویل هم دغه بس حل دی؟ نه بس کوم تاسو موسمی کوم فصل لګه دا کړل شوی دی مان تاسو خو طریقې سره چې کله سپریګانې وکړي طریقې سره نو دا بچ کوم دی مړ شي که دې نه کوم پکې 100% یو چنجیم نه مړي 90% 80% 95% دا مري هغه نه چې کم پادشي هغه پیشنټ لاړ شنو دا نیکسټ ایئر بیا دا کې نو تاسو کله دا ځمکه واړوي دا کې دا سې اقتصادي نه اندګه پرې دی بیا یې نه پس نو هغه نه پچ کم دی د دې اٹیک بل کله بل هغه نه کم راځي په دې باندې اسی تاسو چرته میټینګز یا دا سې ارنج شوی دي چې لکه چې دا الارمینګ سچویشن دی زمیدارونه چې دی دا لکه نقصان کیږي ډیر نو دا سې میټینګ د دې کنټرول لپاره یا دا سې ګیدرینګ سٹارٹ کړی دی کنه فیوچر کې تاسو څه پلان شته چې دا سه بر وغوړی او اویرنس چې دی دا په زمیندارونو کې تاسو ډیولپ کړئ دی بارے کې بدلای ما چې کله دا پروس کال چې کله دی راغ فیلټا دا نه وی چې فاو ته مو وایو نو هغه ټیم کې چې کوم دی هم مارکیټ کې دوا نه اوس هم په مارکیټ کې ریجسٹرډ دوا نه دی اویلیبل هو چې کم کیمیکل ما تاسو ته یاد کو نو دا چې کوم دی مارکیټ کې په نور ټریډ نیم باندې خرسي نو مونږ دا چالو کړی دی مونږ ایکسپریمنٹس وکړو مختلف دوایان مختلف کیمیکلز چې کوم دی هغه په مونږ ټرای کړ نو دا غیر خپل ریزلټس راغلی بیا زمونږ یو میټینګ کې چې کله مونږ یو نوی پروډکټ راځي مونږ ته هغه په کم چینجی باندې مونږ ټیسټ کړی وی هغه بیا یو میټینګ کې نو هغه میټینګ کې څنګه دی په دې باندې بلا خبرو شول انفارمیشن یو بل سره شیر شي کې بلا د صوبې چې کوم ساينس دانان دي ماهرین دي نو هغه سره په دې باندې خبرو شول او چې کومل ته مشران هم ناستو نو هغه هم دې باره کې ډیر معلومات غوښتون هغه ولې مونږ ورکړو او مونږ د ریکمنډیشنز هم د لیګلی دي چې دا تاسو چې کوم دی نو زمیندارونو ته څنګه په سناسه طریقه باندې اورسي او زمونږ خپل پلان دا دی چې را روان وخت چې کوم دی اوس فصل خو ماش تقریبا د غیر رسیدلیم دی د زمیندارونو او را روان دغه د پاره زمونږ پلانینګ دا دی چې مونږ کوم اکستنشن ډپارټمنټ په هر یو ډیسټریکټ کې کوم ډی ډی اے ناشتي نو مونږ باید په خاص کوو چې د یو ورکشاپ یا ټریننګ ټایپ یو سیس د ارینج کی نو هغه کې وسره مونږ کومه کولی شو چې زمیندارونه یې کې روغ واړي نو هغه ته مونږ د باره کې ډیر څه د ور پرزنټیشن هم ورکو چې مونږ پیوړو چې کوم طریقې سره به تاسو کنټرول کوي او دغه کوي ډیره مننه عرفان الله صاحب او ستاسو شکریہ کو او اوس به چې کم لکه کم نقصانات دي په مختلف سټیجز باندې انشاءالله هغه به وګورو مهرباني مهرباني ډیره مهرباني